السلام علیکم، زم ستاسو ورور نور الله خان د ژوبس بلوچستان ژوبس باندې. ما د کوترو بچیان دي، بس کله نه کله لږ خوراک زه ورکړم، کم ورځ کوترو وګورم، کوترو سم دي مړ کړي، بس بیا لږ خوراک زه ورکړم. ډېر ښه نسلي بچیان دي دا کوترو، دا دوم وار دی له ما څه بچیان باسي. یو وار بچیان شو خوړل، مژه نه ده دا، تر مژه راځي دا کورو کې ګرځي، دا کالیان شان خوري. دا وار بچیان یې راځه وخوړل، ډېر ښایسته نسلي جوړوي. ده زه به له تاسو سره کوترو ویډیو هم شیر کوم. ډېر ښایسته نسلي کوتران دي، ډېر خوندور کوتران دي.